او دا یو کم عمر او تقریبا 22 کال عمر او تقریبا 2.5-3 کال د واده شوي دي یو د یو نیم کال په داسې یو ملک کې اوسېږو چې په دې کې د چام جان او مال محفوظ نه دی د طالب او د عالم وینه محفوظه نه ده د هغه عزت زما ورور قاري مولانا سعید احمد رحمانی رحمت الله تعالی علیه چې شهید شو الله دې دغه درجات د مازیګر مونځ نه پس په جامع قادریه مردان کې د مازیګر مونځ نه پس بهر راوتی او نامعلوم افرادو بلکې یو کس خلک داسې وایي موټر سایکل باندې سور هلمټ یې اچولی و د باندې ډزې وکړې 6 ډزه لګېدلې په موقع باندې دی شهید شو بیا موږ د ماښام نه پس خبر شو ماسخوتن ورسېدو او نن یې جنازه وه الله تبارک وتعالی خو زما دې ورور ته لوی شهادت ورکړه ځکه نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع لأهله څوک چې په طلب د علم کې ووته دی د الله په لاره کې تر څو چې کور ته نه راغلی خو افسوس دا دی چې زمونږ په دې پاکستان کې په دې ملک کې د علماو د طلباو وینه هم تویږي عام خلک کاروباري خلک او مالدار خلک خو پرېږده چې یو طالب العلم چې دغه د دورې حدیث کار او د نبي علیه السلام مبارک احادیث وي د هغې دوره کې هغه هم چا پرې نه ښود نو په دې ملک کې به بیا د نور چا جان او مال څه محفوظ شي او دا ورور زما چې نو دا ډېر چپ او خاموش انسان و که تپوس به دې ته وکړو خبرې به یې درسره کولې یعنې چې تپوس به دې نه و کړی نو بې ځایه خبر هم نه ده کړې زموږ ټوله کورنۍ او خاندان د دې قایل دي چې یو چپ او نبی علیه السلام فرمایي من صمت نجا چا چې چپوالی په ځان لازم که نو دته نجات میلو شو نو هغه فضیلت هم ورته حاصل فضیل خو هغه ډېر حاصل که خو غم یې مونږ ته پرېښوده بچو ته یې پرېښوده خاندان ته یې پرېښوده خو مونږ په داسې یو ملک کې اوسېږو چې په دې کې د چام جان او مال محفوظ نه دی د طالب او د عالم وینه محفوظه نه ده د هغه عزت محفوظ نه دی نو مونږ دا اپیل کوو د حکومت نه چې هغه دغه ظالمان زر تر زره گرفتار کړي او هغه دې رسوا کړي او هغه دې ښکاره کړي او هغې له دې پوره سزا ورکړي چا چې دا ظلم کړی دی او دا یو کم عمر او تقریبا 22 کال عمر او تقریبا 2.5-3 کال د واده شوي دي یو د یو نیم کال یو وړه ماشومه لورې ده نو دا ډېر یو عظیم ظلم شوی دی داسې یو مظلوم طالب سره په طلب د علم کې د دې تپوس د حکومت کې او کوي نه که نو دا دومره مظلومان چې کوم دي پاکستان کې چې د څومره خلکو داسې وینې توی شو تپوس نه کړی شو د هغې ازار او د هغې خیرې او د هغې دا وینې دا به بیا رنګ راوړي او دا به په دغې خلکو باندې لږې کم حکمرانان چې د دې تپوس نه کوي